سلامونه ملګرو عمران خان پاک فورس سره مذاکرات ته تیار شوه دي کوم درې شرطونه عمران خان اسټابليشمنت مخالکه خاو دي چې مذاکرات د سركوم خوځماده درې شرطونه ومني ا کوم شرطونه دی په غیبه مني تفصیلا خبر کو خو غیبه مخکې د عمران خان چې څومره هم مخالفین دي ای دا خبره کوي چې عمران خان اخر ډیل ته تیار شو ایمان خان ډیل ته تیار شوه د ایمان خان په ډیل کې ډېر له فقہ صحافیان او د ایمان خان مخالفین د خبره بار بار گئی چې کپټان ډیل ته تیار شو کپټان مات کړل شو کپټان هو سلیم مات شو کپټان نور جیل نشي برداشت کولی مختلفې لزامت پې لګي آیا ډیل او مذاکراتو کې سفرته غداسره هم په دې ویډیو کې شریکوم چې آیا ایمان خان مذاکرات کوي او کډیل کوي او بل ډیل او مذاکراتو کې فرق څه دی په غیبه نه هم په دې ویډیو کې روشنه یې شو او ایمان خان فورس سره ولې مذاکرات کوي مطلب حکومت سره ولې کې حکومت خو د مسلم لیگ نون په کار اچو حکومت سره کړې فورس سره ولګې پدې باندې هم په دې ویډیو کې خبره کوم نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره زروږه ټونه ندم به خو د کاپټان درې شرطونه ستاسو وړاندې کې دم چې کاپټان کم درې شرطونه استابلیشمنټ ته مخې لایخې دي چرووره د ما ده شرطونه دي د شرطونه زموږ منې نبي اته سره مذاکرات کوم کوم شرطونه نمبر 1 شرط ده چې ما له خپل منډیټ واپس راکړل شي ما چې کم 182 په الیکشن کې ګټلی پرفارم فور 45 باندې نو هغه شرطونه دې ما ته واپس راکړل شي روم به چې کم کاپټان شرط تخله دي ا د خپل سټونې تخله دي الیکشن کې چې کوم دان دلی شوې ده هغه دان دې وایز نه منو ما له خپل سټونې واپس راکړم باندې شرط ولړم نه کنډیشن دا نمبر 2 د پی ٹی ای چ څومره هم کارکونان او رهنمای گرفتار دي اغې ته د ریهای ورکړل شي او د اغې مقدمات ختم کړي لشي په نو مئی واقعیت نه نو مئی نه پخ سومره هم د پی ٹی ای کارکونان گرفتار دي اوس هم پسونو د پی ٹی ای کارکونان گرفتار دي د اغې رهنمای د پی ٹی ای لیډران چکم دي گرفتار دي د دوی ریهای کړل شي او د دوی مقدمو کې بری کړي هم شي داي دویم شرط دی دریم کنډیشن دریم کنډیشن دا دی د ملکی سلامتی لپاره دی الیکشن دوباره وغواړي د الیکشن ډیماند چې کم ده هم کپتان استابلیشمنت مخه تاوخه دی چې تاسو الیکشن هم دوباره کوي ځکه دا کم الیکشن چې شوهره دا نما ته منزور دی نه عوامو لوم منزور دی تاسو الیکشن دوباره کوي خا اول ایمان خان ویل دي چې فوج د خپل نمائنده تیار کړی او غیسر اعظم مذاکرات ته تیار مس په جېل خپل نمائنده سوک تیار یغه اني پرسن کې دیشي اني نیوټرل پرسن کې دیشي د پولیس کاس کې دیشي د بیوریکراسي نه یو نه یو کس راوچته دیشي د فوج فخر چا سوک ځان د پل نمائنده جوړي او عمران خان سره مذاکرات تلېږي اوس په خبرو کوچی په ډیل او مذاکراتو کې سفر کتېږي ډیل چې کم دې کناغر دوه کسانو ترمن زکیږي یا وغه پټ کیږي ضرور نه چې هغه د کارو شي هغه دوه کسان خبرول شي یو بل له شرط کې دی چې دا د ما دا خبره مونږه برسته دا مونږ په دې خبره وته مې غريشم په دې خبره به زمې غريشم یو بل سره به غډیل چې کوم ډیر ریډي کی لکه مطلب یو کې سم له شرط دی لکه اکثر موږ وینای شو ته ما سره ډیل وک یو ډیل دا نه او دا لکه شرط یو کې سم له شرط دی چې ته دا او که زب دا کوم خبره به ختم شي او مذاکرات چې کوم وک نه یو قسم له ډیمانډ وی هغه یو کې سم له یو غسته نه وی او هغه د عوامو ترمنځ کیږي هغه په بند کمرو کې نه کیږي هغه کولایم په کولاو میدان باندې کیږي ډیلر مذاکرات کې دا فرق تدږي چې مذاکرات د هر چا په مخ کې کیږي میډیا پکې هم ته انوالف کولای شي میډیا هم راغوستي شي ډیل چې کم دی هغه هغه تب میډیا نشر راغوستي هغه پرسنل خبرې هم کوي دي شي هغه داسې خبرې کوي دي شي هغه د عوامو ترمنځ نه شره اتل ډیلر مذاکرات تو کې غټ فرق دار دي اوس عمران خان اسټابلیشمنت سره اول مذاکرات کوي کیمرانو غره فور سره ولې مذاکرات کوي حکومت سره ولې نه کوي مسلم لیگ نون ولې د انتبه مخامخ بنچ باندې نه کوي چې رو راشه ما سره کوي مذاکرات وکړي کاپټان مخي هم سوز لوي دي چې د 4 لاس کې پاور ده د بایزره مذاکرات کوم مسلم لیگ نون سره دغه مذاکرات نه کوم چې دغه حکومت راغل نه دی په با ملک باندې او په ملک باندې مسلط کړل شوی دی بای فورس دغه حکومت شته نه غي سره مینډیټ شته نه ای سره پاور شته نه لاس کې نژول یې سره مذاکرات وکم نژکه کاپټن چې کوم دی مذاکرات او د پاره استابلیشمنت تیار شوه دی د اپډیټ سوخه په لاره یې په کمنټ کې ضروري شریک کړئ والسلام